تیر ویډیو کې اولنۍ برخه وا څنګه سٹور جوړیږي څنګه مخې ته ځي او څنګه اي اي برخه ته مو رسولې تر هغه زی پورې می ویو اوس په دې کې تاسو ته ډیر مهمه سټپ وایم او تاسو ته د کې ټریننګ پروډکټ هم درکوم چې ټریننګ پروډکټ څنګه تاسو پیدا کولای شئ ټریننګ پروډکټ دې اول ځکه تاسو په ټریننګ پروډکټ باندې پوي کوم ټریننګ پروډکټ دا اوس چې په حال په ټیک ټاک باندې تاسو کولای شئ ټیک ټاک باندې بیسټ ټریننګ پروډکټ سره خاطر پیدا کړئ دا کم خلک چې افیلیټ کوي دا پروډکټس چې خای دغه پروډکټس تاسو کولای شئ چې خپل په سٹور کې لګوي اول دا ټول عام خلک کولای شي چې دا پروډکټ خپل سٹور ځان د خطر جوړ کړي او خپل ځان د خطر د پروډکټس پکې لګي یو دویم هغه خلک چې افیلیټ کوي دا پروډکټ پروموشن کوي دا کولای شي چې خپل سٹور کې لګي څوک چې اصلي سیلر دی دا ماغه پروډکټ خپل په سٹور کې لګاوه دا غي فروشات چې تا راغله مکمل خپل کسٹمر معلومات سپلایر ته ورکړه سپلایر ستاسو خاطر مجبور دی ډیلیوري وکړي هغه تم ګټه کیږي دا تم ګټه کیږي فکر وکړه چې هغه پروډکټ په $15 یا په $10 صحیح ده هغه پروډکټ اخلي خپل په سٹور کې لګي ا د اقل پروفټ $15 باندې کې دي 15 نه زیات مګ دی او چې ډیر نه هي کې د $10 په یو پروډکټ کتا سو د ورځې سل 50 پروډکټ خرڅ کړئ نو څومره پروفټ کوي چې صرف $10 ورکې وګټئ نو خپل تاسو کیلکولیشن کولای شئ چې څومره پروفټ پکې کوي یعنی یو پروډکټ کې تاسو چې د ورځې سل پروډکټس تاسو خرڅ شي $10 پکې وګټئ $10 پکې ګټئ سل پروډکټ خرڅ شي او $15 پروفټ مرکې نو تاسو کولای شئ چې $500 وګټئ نو ولې تاسو خلکو د خاطر افیلیټ وکړئ که تاسو غواړئ چې سٹورز جوړ شي تاسو د خاطر زما ټیم تاسو خاطر سٹور مونږ جوړولای شو تاسو کولای شئ چې دلته په ویډیو کې خپل هم جوړ کړئ کني شي جوړولای تاسو کولای شئ چې ډي ام وکړئ ماته میسج وکړئ زمونږ ټیم مکمل تاسو خاطر سٹورز جوړي سکرچ نه هر څه او هغه پورا کار کوي فنکشن به هر یو اپریټ کیږي هر فنکشن به کار کوي نو د دې خبرو نه تیریګو مونږ تاسو سکرین ته زو او په سکرین کې خپل باقی منده برخه مخې ته وړو او هغه برخه باندې خپل کار کوو نو اوس مونږ تاسو خپل کمپیوټر سکرین ته راغلو مونږ تاسو پروډکټ لګاول کې او پروډکټ څنګه مونږ تاسو خپل لګاو نو اوس مونږ تاسو د غي د خاطر راځو دي چې عکسونه لګاو دا زما په کمپیوټر کې الریډي په فولډر کې ما سره د عکسونه پراته دي دا عکسونه هم ز تاسو ته ایرای کوم تاسو ته په ډسکرپشن کې د دې عکسونه پیدا شي نو دې باندې کلیک کوم دا عکسونه راغلل زما دا ویب سټ چې ز تاسو ته جوړوم ډرینک په اړه کې دا وګورئ صافي سمارټ مخبل ان دا مې په اي اي باندې جوړ کړی کوړی ما تاسو ته په هر ویډیو کې هم چې غواړئ پوه شئ څنګه موږ جوړو څنګه تاسو جوړول شي څنګه د خاطر پرومپټس لیکل شي نو زه تاسو ته اي اي باندې خیمه چې څنګه تاسو د خاطر پرومپټ لیکي او داسې پروډکټ خپل ډیزاین کې او داسې برابر کړئ دا زموږ تاسو پروډکټ مین ایمیج بای کو او دې ځکه موږ تاسو کولای شو چې اي اي استفاده کو په اي اي باندې کراپ کو ریکورډ کو ریسایز کو ډرایور کو رسمیور کو چې څه غواړئ تاسو کولای شئ دا به کراس کم دا ان ضرورت نه دا به کراس کم تاسو کولای شئ چې اي اي استفاده کړئ دې نه کولای شئ چې اي اي باندې کلیک کړئ کم عکس چې تاسو غواړئ اډیټ کړئ برابر کړئ ځان د خاطر ټول هغه تاسو کولای شئ او دې نه ورته پرومپټس ورته لیکئ او مکمل تاسو ته برابر خدا عکسونه الریډي تیار دي زه ورکه کار نه کوم ډیسکارډ کوم هیڅ ورکه ګوت نه و هیڅ ضرورت نشته چې ډیری ګوتې و ورکه دلته موږ تاسو راځو باقی منده عکسونه هم زه راخلم دې باندې کلیک کوم او چې کله په دې کلیک کوم راځم دې نه دغه یو بل راخلم دا د اپلوډ شو دې نه با کلیک ته بالکل کلیک ته او دلته ډن د بل عکس راغی نو دلته با کلیک کوم سایزونه کومه غواړو سایز یې غټ رکوټه او برابر کو سایزونه موږ تاسو کولای شو ریسایز کولای شو ما تاسو مخکې ویل چې څه تاسو غواړئ هغه کوو دې رنگ هم تاسو بدلول شي رنگونه ورته ورکول شي رنگونه برابرول شي څنګه چې تاسو غواړئ هغه سي تاسو تیارول شي څه رقم چې تاسو غواړئ دې رنگ کمول زیاتول شي غټول شي دا هم ز ډیسکارډ کوم ولې ډیسکارډ مې کو ډیر خاطر مې ډیسکارډ کو چې ز نه غواړم چې د کې اډیټینګ وکم دا عکسونه ماته صحیح دي دلته بل عکس هم راغواړم دلته خپل فولډر ته راشم دلته بل عکس دا عکس صحیح ده دا د مربوط ده دا ډن او دلته یو بل عکس هم راوړم او دا هم زبا کم ډن دا عکس براوخلو دا شی څلور عکس ان اپ دي که تاسو غواړئ چې ویډیو هم جوړ کړئ ویډیو هم پکې لګول شي ویډیو د خاطر نور هم خرازي او خپل راځي تاسو پروډکټس ډیر ښکاري او نن سبا اي اي ده هیڅ مصرف په تاسو نشته تاسو کم کنټینټ کریئټر هایر کړئ تاسو یا ویډیوګرافر هایر کړئ نور څوک هایر کړئ تاسو خاطر دا پروډکټس شوټ کړئ خپل کولای شي چې وکړئ دلته موږ تاسو ډن باندې کلیک کوو چې ډن باندې کلیک کوو تاسو غواړئ چې دلته به اوس ورته پرایس ورکو دا پروډکټ فکر وکړئ ماته پریوته په $5 دی او زه خرڅوم په $13 یا $10 باندې $4 ماته انف دی په یو پروډکټ کې
ما تاسو مخکې ویلې $1 کې $4 انف دي دا د سنت به مو سره ورکړم چې پوره $15 شي پوره $15 شي یعنی که د ورځې 100 دانې کینز خرڅ شي 100 دانې بوتله خرڅ شي نو زه به ورکړي 500 پروفیټ کوم دلته انوینټوري د موږ تاسو سره انوینټوري څونه کېدو چې څومره تاسو سره مقداري امغونه تاسو کولای شئ انوینټوري دلته موږ تاسو کېدو لزره کېدی یو لک دی څومره چې کېدی تاسو سره کوم د اس کیو ال دی بارکوډ دی او که سیل وین اوټ اف د سټاک کله چې ختم شي تاسو کولای شئ چې آف ولیکئ خو نه مې لیکئ ولې تاسو سره حتما دا پروډکټ باید زیات وي تاسو خپل سپلایر نه دا معلومات ولرئ چې څومره زیات پروډکټ هغې سره موجود دي چې کله هغې سره پروډکټ موجود دي تاسو کولای شئ چې هغې نه باید معلومات واخلئ چې څومره پروډکټ دي دا اپډیټ وساتئ ولې چې همغونه مقدار پروډکټ تاسو باید ولیکئ دلته کنټري د کوم ځای نه غواړئ شپینګ د کوم ځای نه کوئ یعنی شپینګ د کوم ځای نه کېږي تاسو کوم ملک نه زه د یونایټډ سټیټ نه یم هماغې نه دلته د هغې د خطره وزن اگزیکټلی وزن تاسو کولای شئ خپل سپلایر نه پوښتنه وکړئ 12 زه لیکم خو 12 نه دی بس دا زه اگزامپل د خطر تاسو ته کاروم دلته تاسو کولای شئ چې افغانستان کې اسې چیرته چې اسې تاسو هماغه ملک انتخابوئ راځئ زه یونایټډ سټیټ اف امریکا انتخابوم زه پیدا کوم ډیر ښکته ده یو سره ده یو چې د یونایټډ سټیټ اف امریکا دا مې انتخاب کو یونایټډ سټیټ اف امریکا دلته راځم دا هم ورته انتخابوم دا ډیر مهمه ده دغه زه تاسو ګورئ دا نمبر چې ما ورکو دا نمبر به کار نه کوي دا کوډ دی دا باید انتخاب شي ویریانټس دا موږ تاسو اډ کولای شو خپل طبیعت باندې شین سور آبی ګلابي هر رقم سایزونه ویریانټ اډ کولای شو خو ما سره ویریانټس نشته زه ویریانټ په دې ویډیو کې نه اډ کوم او ضرورت نه لرم کنه دا الریډي هم کولای شي چې ویریانټ ذایقې مرته کم خوند شته بیوریج کې تاسو سره سټرابری دی تاسو سره اپل دی مانګو دی ام دی چې دی هر څه چې هغه تاسو اډ کولای شئ دا به موږ تاسو دلته سرچ انجن اپټیمایزیشن ډیر مهم دی تاسو لک سرچ انجن اپټیمایزیشن باندې کوم سرچ انجن اپټیمایزیشن داسې کار کوي چې کله تاسو ویب سایټ دی دا په ګوګل باندې رینک کوي کله چې خلک سرچ کوي د هر پروډکټ په اړه کې باید تاسو ویب سایټ د هغې د مخې ته راشي کله چې تاسو ویب سایټ د هغې د مخې ته راشي حتما تاسو ویب سایټ کې وزټ کوئ او ویب سایټ کې یو څه د هغې د خوښیږي او تاسو نه خریداري کوئ دا ډېر ټیکنیکل سکلز دي دې باندې حتمي لازمي ځان پوه کول پکار دي دې باندې تاسو زیات فروشات کوئ نو راځئ موږ تاسو سرچ انجن اپټیمایزیشن کولی شو چې اے آی اوس اے آی د ضرورت نشته چې تاسو دومره ډېر تشویش وکړئ سرچ انجن اپټیمایزیشن به څوک اس ای او به څوک دا باندې موږ نه پوهېږو دا زموږ د وس نه بیرون دی اے آی شته کنه اے آی ته به تاسو ولیکئ پرومپټس زه به ولیکم create a search engine listing me صحیح ده for me مې باید لیکلی او me او for me صحیح ده مې لیکلی ده نو دا د موږ تاسو ټول هغه دي څه شو سرچ انجن اپټیمایزیشن یې ماته برابر کړو دا زموږ تاسو سرچ انجن اپټیمایزیشن دی تاسو یې کولی شئ چې لایک ډسلایک خوند درکړئ صحیح ده او واخلئ او کنه کاپي کړئ او راوړئ مستقیما دې ځای کې سرچ انجن اپټیمایزیشن کې دې ځای کې دا پیسټ الریډي هغې دې هم درکړی خو تاسو یې هم کولی شئ چې پیسټ یې کوئ او خلاص دا چې دې پیسټ کړ میټا دا ده هماغه خپله ټایټل یې پرې اخیستلی شي هغې کې ضرورت نشته چې تاسو ګوتې ووایئ دې نه کولی شو سیو یې کړو او سیو کول نه بعد خلاص دلته یو آر ال خپل د ویب سایټ خو دا زه تاسو نه ریکمنډ کوم یو آر ال اچول ضرور نه دی او کېښودل ضرور نه دی دلته وګورئ ما تاسو ته مخکې ویل چې هغې ځای کې هغه کوډ چې ما ولیکو هغه کوډ نمبر چې ما ولیکو کوډ داسې کوډ نه چې نمبر مې ولیکو هغه نمبر هغه ډېر مهمه دی هغه ډېر خطره دا ما خپله قصدي دا غلط کو چې تاسو یې وینئ دا به زه لرې کړم دې نه اوس دې نه چې ما لرې کو دلته لیکمه 66 بیا به یې مو وانخلي وګورئ مشکل بیا راغله دلته زه څه لیکم اول به زه ولیکم 02 02 به مو لیکمه راکوي 02 دغه کوډ دی دا باید موږ تاسو واخلو ګورئ دغه موږ تاسو 020101 دا باید موږ تاسو واخلو دا لازمي ضرور دلته موږ تاسو کوو سیو اوس ګورئ مخې ته ځئ اوس وګورئ هېڅ مشکل یې موږ تاسو ته جوړ نه کړو هغه کنګراچولیشن یو اډ یور فرست پروډکټ اولنی پروډکټ ستاسو اضافه شو ستاسو په سټور کې نو دا زموږ ستاسو اولنی پروډکټ و لګېدو او ښکاره شو دا موږ تاسو باقي مانده پروډکټس زر زر لیست کوم او ټول پروډکټس لګوم تاسو همدغه ریپیټډ اگین ان اگین بار بار تکراروئ او سایکل په شکل باندې خدای دې وکړي چې میلیونز پروډکټ لګوئ همدا سیم پروسیجر دی همدغه سیم کار دی خو که ویریانټ لګېږي ما تاسو ویل کامنټس وکړئ ویریانټ باندې غواړئ پوه شئ چې په هغې باندې بیا زه تاسو ته ویډیو کوم په دې ویډیو کې هم سیم زما ریکوایرمنټ دي تاسو کولی شئ چې ویډیو شیر کړئ لایک یې کړئ کامنټس به وکړئ نورو دوستانو سره هم شریک کړئ زه تاسو ته فری آف کاسټ دا ویډیوز در کومه لګیم تاسو کولی شئ چې ویې ګورئ او ایزه یې کړئ ورنه خپل ځان د خطره کار وکړئ او که غواړئ چې موږ ستاسو سټور جوړ کړو موږ ستاسو سټور جوړو مکمل سکریچ نه هر څه به موږ تاسو ته کوو او مکمل آماده سټور به تاسو ته درکوو په لاس باندې تاسو کولی شئ چې د هغې نه استفاده واخلئ کولی شئ چې